شمالی وزیرستان کې د پولیو په ټیم برید کې یو امنیتي ساتونکی عسکر وژل شوی بل ژوبل دی. د افغانستان سره په پوله د خیبر پختونخوا نارمه سیمه شمالی وزیرستان کې د پولیو ضد څاڅکو ورکوونکو ټیم باندې د نامعلومو وسلولو په ډزو کې یو ساتونکی عسکر وژل شوی او بل ژوبل شوی دی. د شمالی وزیرستان امنیتي سرچینو رسنیو ته تایید کړه دغه پیښه د افغانستان سره پولو ته نږدې په سپین وام تحصیل کې شوې ده. پولیس چارواکي وایي د پیښې نور معلومات کوي او پلټنې پیل کړی شوي دي. په سمدستي ډول د پیښې ذمهوري چا نه ده منلې. د خیبر پختونخوا په جنوبي شمالي وزیرستان به راوکوز جنوبي ټانګ بنو لکه مروات او ډرې اسماعیل خان کې د نوښتمې څخه د پولیو ضد څاڅکو 15 ورځنی کمپاین روان دی. د پولیو د مخنیوي د پروګرام چارواکي وایي د تازه پیښې ورته تروسه معلومات نه دي ترلاسه شوي، خو کمپاین روان دی او که چېرته په کوم ځای کې پیښه کیږي د څو ساعتو دپاره کمپاین ودرول کیږي او بیا روانیږي. په 15مې د خیبر زولې په 13 کې د پولیو ټیمونو ساتنې له روانو پولیسو باندې نامعلومو وسلولو ډزې کړې. درې پولیس اهلکار پکې وژل شوي او وروسته بیا یو پولیس ژوندی د لاسه ورکړی و. تحریک طالبان پاکستان د بریز موري منلې وه. له دغه وړاندې په 19مې د بلوچستان صوبې په مستونګ سیمه کې د پولیو ضد څاڅکو ورکوونکو ټیم باندې وسلوال برید کې یو پولیس عسکر وژل شوی و. پاکستان کې وخت په وخت د پولیو ضد څاڅکو په ټیمونو او ساتونکو پولیسو یې وسلوال وژونکي بریدونه هم کیږي، خو چارواکي دعوا کوي چې د پولیو ختمولو دپاره پوره هڅې کوي او دغه وایروس به کابو کړي. دوه ورځې وړاندې په پېښور کې په ماحولیاتي نمونو کې د پولیو وایروس تصدیق شوی و. له دغه وړاندې شپږشت مې د پولیو د مخنیوي پروګرام ویلی و. د خیبر پختونخوا په جنوبي زوله هنګو کې یو ځل بیا په ماحولیاتي نمونو کې د پولیس وایرس تصدیق شوی دی. له دغه وړاندې په اپریل کې هم د دغه ځای نه د پولیو وایروس تصدیق شوی و. ویل شوي و د وایروسونو جینیاتي تعلق د افغانستان په ننګرهار کې د وایروسو په څیر دی. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه. ښه دوستۍ.